سلام وخت مو بخیر د اکسل پروګرام دریم درس دی یو زه امید سیرت درته وړاندې کوم د فایل ټاب مو خلاص کړی و راځو د هوم ټاب کې لومړی ساده ابتدایي اپشن دی دا به شروع کوو په کلیپ بورډ ګروپ کې زه به یو څه متن ولیکم د دې لپاره چې تاسو دا متن کاپي واخلئ ډېر ساده اپشن چې بلدیات ورسره لرئ کنټرول سی شارکټ که چېرې تاسو یو متن کاپي کوئ بل ځای کې غواړئ دا واچوئ نو کنټرول وي پیسټ پې کوئ او یا کولی شئ کټ یې کوئ کنټرول ایکس یې کوئ خو په کاپي کې یو اپشن لرو د کاپي از ا پکچر چې کولی شئ د دغه متن څخه د عکس په ډول کاپي واخلئ څه رقم متن به انتخاب کړئ کاپي از ا پکچر باندې به کلیک وکړئ آپشن درکې دا پکچر په شکل غواړئ چې کاپي یې کې د چاپ لپاره او یا کوم د سکرین پر مخ یې ګورئ همدا د سکرین صحیح دی دې ته به اوکې ووایئ هر ځای کې غواړئ چې دا پیسټ یې کړئ کنټرول وي یې کړئ نو ستاسو متن به د یو عکس په شکل راشي لکه په دې ډول چې زه دا له سره کاپي کوم را به شم داسې کې ورته کاپي از ا پکچر دا به انتخاب کوئ بل ځای کې غواړئ پیسټ یې کړئ نو دغه متن به تاسو ته د عکس په شکل راشي چې کولی شئ سایز یې کوچنی کړئ سایز یې غټ کړئ او یا هم لکه د یو عکس په شکل کار ترې واخلئ خو ایډیټ پکې نه شئ کولی ځکه د دې متن څخه موږ د عکس په شکل کاپي اخیستې ده او بل فارمټ پینټر دی که غواړئ چې د یو متن ډیزاین او ډیکور په بل متن باندې تاسو اپلای کړئ نو فارمټ پینټر نه کار اخلي مثال که زه ته رنګ ورکړم بولډ ایټالیک ته ډیزاینونه ورکړم اوس که همدغه ډیزاین غواړئ په د نور متن باندې اپلای کړئ فارمټ پینټر باندې کلیک وکړئ نوره ساحه به انتخاب کړئ کله چې کلیک خوشې کړئ د دغه ډیزاین او فارمټ به په دې باندې اپلای شي او بل چې دی ساده اپشن بولډ ایټالیک دی چې متن ضخیم وي ډبل شي کنټرول بي شرکت دی ایټالیک دی په یو بغله وي یو زاویه باندې یې کږوي کنټرول آی شرکت دی انډرلاین دی لاندې غواړئ چې ترې خط ورکړئ انډرلاین ورکوئ بیا انډرلاین کولی شي یو دانه انډرلاین ورکړئ یا ډبل انډرلاین ورکړئ دوه خطه ولري او بل د فونټ سټایل دی د دې نه تاسو د فونټ لپاره مختلف سټایلونه لرئ کولی شئ انتخاب کړئ سایز لرو د متن لپاره د ځینې تاسو د متن لپاره سایز ټاکئ چې په کومه اندازه وي د ځینې به یې وټاکئ یا په ای باندې کلیک کوئ سایز یې غټېږي په کوچنۍ ای باندې کلیک کوئ سایز یې کوچنی کېږي بله برخه موږ بارډر لرو چې کولی شئ تاسو د متن شاوخوا ته بارډر ورکوئ خو زه به یې درته یو وارې تشریح کړم بیا به پکې یو مثال تاسو ته عملا وښیم ځکه ضرور نه دی چې هر یو بیل بیل درته وښیم د ریکارډ د اوږدېدو سبب ګرځي ریکارډ اوږدېږي بیا تاسو ته به هم خسته کن تمام شي متن مو لیکلی دی کله چې زه کنټرول پی ورته وایم دا متن د صفحې په مینځ کې په دې ډول چاپیږي خو هیڅ کوم بارډر شاوخوا خطونه نه لري نو که تاسو غوښتل چې دې ته بارډر ورکړئ خطونه ورکړئ نو د دې لپاره به زه په دغه ساحه کې لیکنه وکړم بیا به تاسو راشئ د بارډر اپشن ته باټم بارډر د لاندې برخه کې یو بارډر ورکوئ پورته برخه کې یو بارډر ورکوئ چپ طرف ته یو بارډر ورکوئ او که ښي طرف ته غواړئ دغه بارډر یا خط ورکوئ زه به رایټ انتخاب کوم کنټرول پی به ورته ووایم نو تاسو ورته وګورئ دغه جدول به ښي طرف ته لاین یا بارډر راشي بل بیا راځو دې ځای کې که هېڅ بارډر نه غواړئ چې ویې لري نو بارډر ورته وایي آل بارډر که کلیک وکړئ ټول شاوخوا بارډرونه ورکوي خطونه ورکوي انتخاب یې کوئ کنټرول پی یې کوئ په دې شکل جدول په شکل به تاسو ته چاپ کې راشي بل اپشن لرو آوټ ساید بارډر تنه بهرني بارډر ولري داخلي بارډر ونه لري تھک آوټ ساید بارډر یې ډبل وي شاوخوا لاندې غواړئ یو ډبل بارډر ورکوي لاندې غواړئ یو ډبل بارډر ورکوي ډبل بارډر معنی دوه بارډره ورکوي دلته تھک بارډر معنی ضخیم بارډر ورکوي ټاپ ان باټم بارډر لاندې او پورته یو بارډر ولري او یا هم پورته نازک بارډر ولري لاندې ډبل بارډر ولري دا معنی انګلیش تاسو در سره ووایئ ډېر ساده دی په دوی کې به یو انتخاب کړئ که غوښتل مو چې خپل یو بارډر ورته رسم کړئ بیا تاسو په ډرا بارډر باندې کلیک وکړئ کلیک ونیسئ کشې کړئ په دې ډول تاسو کولی شئ آوټلاین یا بهرنی چوکاټ ورکړئ خو که غوښتل مو چې داخلي چوکاټ ورکړئ بیا به تاسو دې ځای کې کلیک وکړئ موږ یو بل اپشن لرو د ډرا بارډر ګریډ په نامه په دې کلیک وکړئ بیا تاسو کولی شئ د یو جدول لپاره داخلي بارډرونه هم رسم کړئ که مو د دې بارډرو رنګ او ډیزاین تغییروو بیا به لاندې لاین کلر ته راشئ له دې ځای نه کولی شئ مختلف رنګونه انتخاب کړئ او بیا چې کلیک ونیسئ په همغه رنګ باندې تاسو کولی شئ بارډر جوړ کړئ او یا هم که چېرې غوښتل مو پاک یې کړئ بیا موږ د ایریس بارډر په نامه اپشن لرو انتخاب یې کړئ کولی شئ په دې ډول هغه مشخص بارډرونه تاسو پاک کړئ چې کوم تاسو غوښتل هغه پاکولی شئ منظم به کلیک وکړئ په دې ډول به دا ټول پاک کړئ نو دا ډېر ساده اپشن نه دی چې تاسو کولی شئ د بارډر په برخه کې کار کړئ بله برخه کې موږ باکګراوند کلر لرو چې کولی شي دا کومه ساحه چې تاسو سلیکټ کړې ده باکګراوند ته یې رنګ ورکړئ نو ساحه به انتخاب کړئ سلیکټ به یې کړئ له دو کلر نه کولی شئ کار واخلئ او باکګراوند شاته یې رنګ ورکړئ
او که متن ته مو رنګ ډیزاین ورکو د متن رنګ مو تغییرو نو متن به انتخاب کوي بیا به راشئ دلته فونټ قرار ته په دې برخه کې به کلیک وکړئ نو په هر ډول چې تاسو غواړئ کولی شئ د دغه متن لپاره رنګ ورکړئ ساده ډیزاین ورکړئ دا نو ډېر ساده اپشن دی چې موږ په ورډ کې هم ویلي وو ضرورت دلته نشته چې ډېره توضیح ورکړم الاینمنټ دی متن د چپ طرف نه لیکئ مرکز کې وي د سنټر او که ښي طرف کې وي نو دا ستاسو لیکنې پورې اړه لري که پښتو دري لیکئ رایټ انتخاب وکړئ کې د سل د خانې منځ کې لیکنه غواړئ سنټر انتخاب یا لیفټ خو دا پورته چې درې اپشن دي دا بیا په عمودي شکل دي دا په افقي شکل تاسو ښي طرف چپ طرف ته وړئ دا بیا په عمودي شکل پورته او منځ کې او یا ښکته خواته متن یوسئ د دې لپاره چې د سل زه مثلا دغه یو رو به لږ سایز یې غټ کړم نو دا به انتخاب کړم اوس که غواړئ چې دو موقعیت تنظیم کې فعلا وګورئ لاندې دی غواړم د سل منځ ته راشي بیا په دې باندې به کلیک وکړو غواړم چې پورته لاړ شي دا متن نو په دې لومړي اپشن به کلیک وکړو دا په عمودي شکل د متنونو جهت ښیي او که غوښتل مو چې په یو زاویه یې تاو کړئ بیا په دې اپشن ته راشئ هر یو اپشن باندې کلیک کوئ نو تاسو ته به د متن په مختلفو زاویو تاو کړي نو دا در سره دانه دانه خپله د وګورئ چک یې کوئ چې په کومه زاویه او په کوم ډول دا متن تاووي نو کولی شئ دلته ځینې ورته دا سټایلونه انتخاب کړئ او بل که غوښتل مو چې د متن ښي طرف ته یو څه انتقال کړئ انډنټیشن دی چې کوم موږ په ورډ کې ویلی وو او یا کولی شئ چپ طرف ته انتقال کړئ او بل موږ ډایرکشن لرو ډایرکشن ډیره مهمه موضوع شي که تاسو انګلیش لیکئ یا لیفټ رایټ انتخابوئ که داسې ژبه لیکئ چې له ښي طرف نه چپ طرف ته لیکل کېږي لکه پښتو دري بیا تاسو رایټ ټو لیفټ انتخابوئ او که چیرې بیا میکس مو لیکلی او مثلا هم انګلیش تاسو لیکئ هم پښتو لیکئ نو ښه دی چې تاسو دغه دریم اپشن کانټکس انتخاب کړئ دا بیا تاسو ته ستونزه هم نه جوړوي کولی شئ اسانه هره ژبه چې لیکئ کولی شئ مستقیم ټایپ کړئ او ویې لیکئ نو دا د الاینمنټ او د فونټ او د کلیپبورډ هغه ساده ابتدایي اپشنونه وو چې موږ په ورډ کې هم ویلي وو او دلته هم یو څه تکراري وو دوه نور اپشن لرو چې یو د راپټکس په نامه دی بل د مرج په نامه دی راځم راپټکس داسې کار کوي که چیرې تاسو په یو سل خانه کې لیکنه کوئ مثال که زه دلته افغانستان لیکم نو په دې کې دغه د ان توری د خانې نه اضافه کیږي نو د دې په خاطر چې دا په همدې خانه کې ځای په ځای راشي او یا مثلا د خانې نه ونه وځي نو که چیرې راپټکس باندې کلیک وکړئ هغه څومره چې دا اضافه شوی وي هغه لاندې رالویږي د مثال په ډول زه به دلته له سره ولیکم افغانستان په دې شکل نو چې کله راپټکس باندې کلیک وکړو دا خو تر اوسه اضافه شوی نه دی زه به دا متن لږ ډېر ولیکم نو چې کله زه متن لیکم اتومات د خپله لاندې رالویږي یعنې خانه په بر کې نه غټېږي ښکته راغټېږي ځکه چې موږ راپټکس فعاله کړی دی خو که چېرې تاسو راپټکس غیر فعاله کوئ بیا دا متن مستقیم حرکت کوي چې دا د نهم رو ته نه راځي البته دا د دغې شاته راځي دلته زه یو څه ولیکم نو متن پاک شوی نه دی دا په همدې ځای کې لیکل شوی دی خو پټ دی بیا دې لپاره تاسو د دغه اتو د نهو په منځ کې په دغه صحنه کې تاسو یو ډبل کلیک وکړئ تر څو دا سل خانه لویه شي او تاسو ته مکمل متن ښکاره شي دا د راپټکس کار دی چې په دې مرسته د دې اپشن په مرسته داسې تاسو متنونه کولی شئ د دوه قطارو یا دوه لاینو کې ولیکئ او بله برخه کې مرج اپشن دی مرج اپشن که چیرې غواړئ څو خانې څو سلونه سره یو ځای کړئ نو تاسو به د ساحه انتخاب کړئ په مرج باندې کلیک وکړئ مکمل هغه ټول خانې سلونه درته یو ځای کوي او لیکنه چې شروع کوئ د دې خانې له منځ یا سنټر نه شروع کیږي دې لپاره موږ دا مرج کوو یا په دې ډول کار ترې اخلو او که چیرې غواړئ بل ډول مرج کوئ مرج اکراس ورته وایي په دې کلیک کوئ فقط کالمونه مرج کیږي رو په خپل حال پاتې کیږي چې تاسو ورته وګورئ ټول کالمونه سره یو ځای کیږي او بل اپشن چې لرو هغه مرج سل دی دام خانې سره یو ځای کوي خو فرق دا دی چې کله لیکنه لیکئ نو لیکنه دی چپ خانه شروع کیږي چې په دې ډول تاسو دا لیکنه لیکئ او که غوښتل مو چې دا مرج شوې ساحه هغه ساحه مو چې سره یو ځای کړې بیرته لومړي حالت ته وګرځوئ بیا تاسو دلته اپشن لرئ د انمرج په نامه په دې کلیک وکړئ تاسو ته بیرته دغه سلونه په لومړي حالت راګرځوي دا یو څه البته نوی نه و دا مرج موږ په ورډ کې په ټیبل کې هم ویلی و راپټکس دلته یو څه نوی اپشن و چې تاسو دا زده کړ نو دا د الاینمنټ او فونټ او کلیپبورډ برخه شوه ساده اپشن دی دا در سره ښه انشاءالله زده کړئ